پښتانه پر نامه به څوک زما مځکه نه لاټي، بلوچ به نه لاټي، سندی به نه لاټي، سرایکی به نه لاټي، پنجابی به نه لاټي. مده سر په سودا ساتلی وو، په زراو په لکاو شهیدان مو پرور کړل، په زراو مبارزې مو وکړې، د سکندر اعظم سر مو سر ووهلی، د مغولو سره مو سر ووهلی، د چنګیز خان سر مو سر ووهلی، له فرنګي سر مو سر ووهلی. ریاست چې زما په وطن کې افسي منظمه ساتلې ده کار ځینې اخیستلی سي، ریاست چې دلته سی ټي ډي ساتلې ده منظمه ساتلې ده حاضره کړې ده کار ځینې اخلي. ریاست چې دلته یو پنجابی یو سندی آی جي راولي له پولیسه کار اخلي منظمه کوي. ریاست بیا ولې دا زموږ استادان نه حاضره کوي؟ ریاست بیا ولې دا زموږ ښکلان نه خلاصوي؟ ریاست بیا ولې دا زموږ تعلیمي نظام نه برابروي؟ ریاست تا جهله غواړي، بې تعلیمه ده غواړي، ستا بچی مزدور غواړي، غلام یې غواړي، د ځان چوکیدار یې غواړي، د ځان سپاهي یې غواړي، او بیا د پردي جنګ ایندن جوړول غواړي. ریاست دا یې ظلم له تا کاکړ د شهادت په دې څلرم تلین کې ناست د پارټۍ مرکزی صوبایي مشرانو د جنوبي پښتونخوا د بیلابیلو ضلعو څخه راغلو د پارټۍ ننګیالیو کارکنانو سپین ږیرو مشرانو ځوانانو په دې جلسه عام کې ناست زموږ خویندو ادیبانو لیکوالانو شاعرانو هنرمندانو د پښتونخوا نیشنل عوامي پارټۍ وکیلانو د پارټۍ ډاکټرانو د سوشل میډیا او د میډیا سره تعلق لرونکي صحافیانو میډیا هاوسز ستاسو ټولو په اجازه باندې تر ټولو اول و ملي شهید عثمان خان کاکړ ته د ده پر قامي وطني جمهوري جدوجہد باندې د ده په قامي سیاست کې پر ستر کردار باندې د ده پر سر شندنه قدرمنو عزیزانو ملي شهید عثمان خان کاکړ د پښتون قامي تحریک د یو نستړو کېدونکي مبارز په توګه په دې ملک پاکستان کې د پښتانه او دغسې د محکومو قومونو د ازادۍ د خپلواکۍ لپاره د دوی د خوشحالۍ د واک او اختیار دپاره په دې ملک کې د قومونو د حق ملکیت او د حق حاکمیت دپاره او دغسې په دې ملک کې د آئین او قانون د حکمرانۍ د پارلمان
پارلیمنٹ د بالادستۍ دپاره په دې ملک کې د انساني حقوقو دپاره عثمان خان کاکړ شهید خپل ټول ژوند په دې سیاست کې تیر کړي. قدرمنو عزیزانو، د ملي شهید عثمان خان کاکړ ژوند دا مزاحمت و، هغه مزاحمت د غربت خلاف و، هغه جدوجہد د پسماندګۍ خلاف کوي، هغه جدوجہد د فرقهواریت خلاف و، دا هغه جدوجہد د ظالم خلاف و، دا هغه جدوجہد د مظلوم په حق کې و، دا هغه جدوجہد په دې ملک کې د انساني حقوقو دپاره و. قدرمنو وروڼو، که زه دا ووایم غلطه نه ده چې ستاسو دا مینه د ملي شهید سره دا چې موږ وینو نو واقعتاً ملي شهید زما پلار نه و، دا ستاسو هم ورور هم ستاسو بچی و او هم داسې د ځوانانو د کسرانو لپاره د دوی پلار و. موږ ولیده چې کوم تکلیف کې موږ تاسو ولیدل، چې کوم درد تاسو محسوسه کوئ، واقعتاً عزیزانو په موږ خپل غم ویر کوي. نن هم ستاسو د ملي شهید سره دا سپېڅلې مینه، د ده سره دا محبت، د ده پر لاره دا ستاسو درېدل، دا ستاسو قرباني د دې مثال په تاریخ کې نه پیدا کېږي. په پاکستان کې جمهوریت نشته، په پاکستان کې دا پاته دا نامکمل آئین باندې عمل درآمد نشته، په پاکستان کې د قانون حکمرانی نشته. نن په دې ملک کې آئین تر پښو لاندې دی، نن په دې ملک کې پر آئین باندې عمل درآمد نشته، نن دا ملک د آئین له چپ روان دی. زما په یاد شي چې د پی ډي ایم یو میټینګ و، ملي شهید دا تجویز کې وکړي چې آیا پکار دی چې موږ یو چارټر آف ډیموکراسي ولیکو او په هغه کې دا نقطه شامله کړو که آیا په پاکستان کې بیا یو وخت یو فوجي جنرال راځي آئین تر پښو لاندې کوي، یا په پاکستان کې دا نظام راځي آئین معامله کوي، دا ملک د آئین مطابق نه چلی، نو پکار دی چې په دې ملک کې دې قومونو ته پښتون، بلوچ، سندھی، سرائکی، حتی کې پنجابي ته دا اختیار حاصل شي چې دوی خپله ازادي اعلان کړي. قدرمنو عزیزانو، ملي شهید د پارلیمنت د بالادستۍ خبره کوله، هغه به ویلې چې د دې ملک فیصلې به په پارلیمان کې کېږي، هغه پارلیمان چې کوم پارلیمان د 5 قومونو یو مشترکه برابره پارلیمان وي، هغه پارلیمان چې په کوم پارلیمان کې که 100 کسان دي، دا کې به 100 پنجابی وي، 100 به بلوچ وي، 100 به سندهی، 100 به سرایکی، او د هغسې به 100 پښتون کې ناسي. داسې پارلیمان او هغه پارلیمان چې په ووټ باندې د ولسونو په رایه باندې په یو آزاد الیکشن باندې منصفانه الیکشن باندې چې یو پارلیمان منتخب شي، هغه پارلیمان به د دې ملک فیصلې کوي. خو بدبختي دا ده چې په دې ملک کې نن هم پارلیمان پنجاب ته تابع دی، په پارلیمان کې اکثریت د پنجاب دی، او چې کومې فیصلې کېږي
دا د پنجاب د مقتدرو طبقو فیصلې دي چې هغه پښتون افغان ته د منلو وړ نه دي. ستاسو تر مخ یو الیکشن وسو، دا په جهان کې د داسې الیکشن تاسو مثال نسی کتلی. دا په امریتونو کې نه دی سوی، دا په داسې ملکونو کې چې سخت امریت وي. په پاکستان کې هم داسې الیکشنونه په امریتونو کې نه دي سوي لکه کوم الیکشن چې په 2003 کې وسو. د دې الیکشن مقصد څه و؟ د دې الیکشن مقصد دا و چې دا ګوډ شل پارلمان دا بالکل مفلوجه کې په دې کې د اسټابلیشمنټ د خوښې خلک کښېنئ او قانون سازي په وکړي. هغه قانون سازي چې د 26وي آئیني ترمیم تر نامه لاندې زما او ستا تر مخ سو. عزیزانو، موږ د دې ملک د عدلیه مطمئنه نه وو، د دوی د کرداره مطمئنه نه وو. د دوی کردار په دې ملک کې که د قانونو په حواله سي او که بیا په دې ملک کې د جمهوریت په حواله باندې سي، د دې ملک د عدلیه کردار سیاه دی. خو بیا هم موږ لږ لا لږ امید وو د یو عام سړي د عدلیه لږ توقعات وو. په ذاتي کیسونو کې د عدلیه توقعات کېدلی سو. داسې یو څه به ووایم چې یو دوه داسې ججان به کې پیدا سو چې هغه به د قانونو لپاره هم بهتري غوښته، هم به جمهوریت غوښتی، هم به په عدلیه کې د انصاف د ورکولو یو ښه نظام جوړولو هڅې کولې. خو عزیزانو، د دې 26م آئیني ترمیم لاندې عدلیه یې راواخیسته لکه پارلمان. دا د فام 47 عدلیه کا. نن په عدلیه کې د اسټابلیشمنټ ججان راځي، نن په عدلیه کې د پارټیانو د خوښې ججان راځي، نن په عدلیه کې هغه ناهیله خلک راولي ججان کوي چې هغه انصاف ورکولو خو پرېږده، هغه ناانصافیانې کوي چې هغه په قانون او په آئین کې د دې هیڅ قسم ګنجایش نشته. قدرمنو عزیزانو، په دې ملک کې میډیا ازادي نشته. ملي شهید به د میډیا د ازادۍ دپاره د غږ پورته کولی، په سینټ کې، په تقریرونو کې، په جلسې جلوسونو، په مظاهرو کې چې میډیا د آزاده وي، میډیا د غیر جانبداره وي. او دا تاسو نن کتلی شئ چې په پاکستان کې نن میډیا آزاده نه ده. په پاکستان کې نن میډیا جانبداره ده. په پاکستان کې نن میډیا د محکومو قومونو په خلاف استعمالېږي. په پاکستان کې نن میډیا د پښتانه قام په بربادۍ کې استعمالېږي. نن په دې ملک کې میډیا دا د جمهوریت په خلاف، دا د غیر جمهوري قوتونو په حق کې د پاکستان میډیا استعمالېږي. قدرمنو ورونو، نن تاسو وګورئ، ملي شهید تر ځان، تر اولاد، تر خاندان، تر عزیز قریب، تر هر چا، تر خپل سر زیات د قام سره وفادار وو، د وطن سره وفادار وو، د قام سره تر هر چا زیاته مینه کوله. نن عزیزانو، ستا پر قام نن څه حالات دي، ستا پر وطن څه حالات دي. 50 کاله په پرکېدو دی. پښتون نن هم د سر تحفظ نه لري. پښتون نن هم له دهشتګردۍ ځان نه دی خلاص کړی. نن هم د پښتانه وینه د دین او دنیا پر نامه باندې ستا وینه تویول کېږي. نن هم ستا په وطن کې نام نهاده دهشتګردي ده. عزیزانو، نن ستا حالات دې ځای ته رارسېدلی دي چې په دهشتګردۍ کې به ته 2 لکه ته نږدې کم و بیش په شهادت رسېدلی. خو نن عزیزانو، ستا معاشي صورتحال دې ځای ته راورسېدی چې په کروڑونو پښتانه به له لوږې مري.
عزیزانو موږ دا سوال کوو ملي شهید به دا ویلې چې ریاست پاکستان پښتانه ته څه ورکړي دي تا په معاشي اصطلاحاتو کې تا په معاشي پلان کې د پښتانه لپاره تا څه ایښتي دي نن ستا باندې ستا د افغانستان سره ګیټوې پر تا نن بندې دي چې دا ګیټوې خلاصې وه د ټول ایشیا تجارت به ستا پر دې علاقه کې دی موږ دا نه وایو چې پښتون خامخا د ګریزۍ خبره کوي ته ماته دا د شوراوک د چمن بادینی کمردین انګوراډا غلام خان خرلاچی ته ماته هلته دا نور چې کوم ګیټوې دی تورخم دی ماته را خلاص کا ماته کسټم هاوسز را جوړ کا ماته انفراسټرکچر را جوړ کا ماته هلته سړکونه بلډینګونه ماته هر سہولت راکا د ملک پاکستان ته به د خالي دا له پښتانه دا سیمه په اربونو ډالر د کال د آمدن په شکل کې د ټیکسونو په شکل کې به تا ته جمع کوي عزیزانو تا ته نه درکوي اربونو ډالر نه غواړي په دې نه غواړي چې پښتون به په آباد سي عزیزانو ستا معاشي صورتحال دا دی ستا په یوه ضلع کې کمرشل ډسټرکټ نشته یوه ضلع کې داسې معاشي یو انفراسټرکچر نشته چې هلته دا ستا معاشي ژوند جوړ سي په پنجاب کې هلته هر ډسټرکټ کې یو زرعي ډسټرکټ دی یو بیا د الکترونکس لپاره یو ضلع کې یو لوی سیټ اپ جوړ کړی دی یا بیا بل ځای کې د میلانو لپاره جوړ کړی دی په بل ځای کې بیا د سیاحت لپاره ټوریزم لپاره جوړ کړی دی هر ضلع ته یو نه یو پیکیج معاشي ورکړی دی چې د هغې د هغې علاقې د ضلع خلک استفاده اخلي هغه په لکونو نوکریانې جوړوي هلته کمپنیانې راځي هغه کمپنیانې هلته انویسټمنټ کوي هغه کمپنیانې راځي په کروڑونو انسانانو ته نوکریانې ورکوي په اربونو کربونو روپۍ دا کاله هلته آمدن جوړېږي عزیزانو دا انفراسټرکچر دا تا ته نه در جوړوي عزیزانو بدبختي خو دا ده نن تاسو وګورئ چې که د چمنه یو ګاډۍ کسټم سوي ګاډۍ را روانه وي نن که هلته د بلوچ بیلټ ده دا د ایران او د افغانستان بارډر د دې ځایه که یو ګاډۍ د مال ګاډۍ لوټ شي 100% که د یو شي ټیکس جوړېږي دا زموږ پښتانه ورکوي بیا هم چې دی تر اسلام آباد پېښوره یا تر پنجاب رسي غیر قانوني طور بتا ورته وایي ټیکس ورته وایي هر شی چې ورته وایي په ټکس کړي کسټم سوي ګاډۍ مال باندې د 6 لکې رانیولې بیا تر 10 لکو روپۍ پورې دا به ته زما او ستا تجاران دې ته ورکوي دغسې بیا که ته کراچي پورټ له ورسې که ته بیا د پنجاب او د واګا بارډر ډرای پورټ له ورسې هلته چې یو ګاډۍ راوځي مثال به درکمه که بیا هلته د وایټ سپریټ یو ګاډۍ وي هغه 0% ټیکس نه جمع کوي هغه چې د کراچي را روانه سي بیا چې تر ملتانه رسي په دې کې 1000 روپۍ خرچام پر ده باندې نه راځي د کرایې علاوه په ما او تا تر 6 لکې نیولې بیا تر 10 لک روپۍ پورې زما ستا معاشي قتل عام دا دی چې زما او ستا سبزي به نو څه سبزي به ستا د وطن سبزي زما او ستا سبزي دا پنجاب ته نه پرېږدي د سبزۍ لوډ ګاډیانې دا راواخلي دا هلته په کسټم دفترانو کې بندي کړي په هفتو چې خراب شي تاوانونه وشي بیا یې لکې چې بیا زموږ خلک د کرایې پیسې هم نشي پر جوړولی عزیزانو دا معاشي بدحالي پر تا باندې نن ده فکر وکړئ موږ خو حیرانه په دې یو چې آیا بلوچ که توپک راخستی دی هغه سره ته مخ وړې هغه ته ته مراعات ورکوې هغه ته د ایران راغلی ډیزل پټرول ته ور پرېږدې تر مستونګ لږ پاسه پورې بیا چې بیا کوټې ته راسته خبرې د پښتانه ښار دی بیا د کوټې پر هاخوا د پښتانه ښارونه دي
بیا که پر دې خوا باندې د ایران دا پټرول ډیزل راځي بیا یې ته پر پښتون افغان باندې بندوې. عزیزانو د ژوند د تېرولو کومه چاره ته لرې؟ آیا عزیزانو تاسو وګوراسئ ستاسو د تعلیم نظام پر کوم ځای ولاړ دی؟ له تا خپله ژبه ورکوي، تا ته تعلیم نه در پرېږدي. دا یو ډېر لوی سازش دی. خلک وایي چې وروره ذمهواره موږ خپله یو د تعلیم دا زموږ غفلت دی. عزیزانو تعلیم د ریاست ذمهواري ده. ریاست چې زما په وطن کې FCC منظمه ساتلې ده کار ځینې اخیستلی سي. ریاست چې دلته CTD ساتلې ده منظم یې ساتلې ده حاضره کړې ده کار ځینې اخلي. ریاست چې دلته یو پنجابی یو سندی IG راولي له پولیسه کار اخلي منظمه کوي. ریاست بیا ولې دا زموږ استادان نه حاضره کوي؟ ریاست بیا ولې دا زموږ سکولان نه خلاصوي؟ ریاست بیا ولې دا زموږ تعلیمي نظام نه برابروي؟ ریاست تا جهله غواړي، بې طالبه ده غواړي، ستا بچی مزدور غواړي، غلام یې غواړي، د ځان چوکیدار یې غواړي، د ځان سپایي یې غواړي او بیا د پردي جان ایندن جوړول غواړي. ریاست دا یې ظلم له تا سره کړی دی چې مه د سر په سودا ساتلی وو، په زراو په لکاو شهیدان مه پرور کړل، په زراو مبارزې مه وکړې، د سکندر اعظم سر مه سر وولئ، د مغولو سره مه سر وولئ، د چنګیز خان سره مه سر وولئ، له فرنګي سره مه سر وولئ. زما او ستا نیکهګانو چې په وراثت کې 15,000 کاله لیکلي تاریخ باندې چې ما او تا ته کم وطن را پرېښتی و نن پر هغه باندې الاټمنټ روان دی. یو خبره وسوه زه یې تصحیح کومه وایي غیر قانوني الاټمنټ. دا خبره به سمه کړو. ستا په آئین کې چې تا کم قانوني الاټمنټ خبره کړې ده ستا د آئین دا قانوني الاټمنټ هم نه ده سره منو. دا ستا د آئین قانوني الاټمنټ نه ده سره منو. دا څنګه کېدای سي چې د برشور توبه خلا عبدالله، چې د قمردین کاریز، چې د ارنایي، چې د دوکۍ په لکونو خلک دا حق نه لري چې دی په خپله وطن باندې مالک سي الاټمنټ وکړي او یو کمپنۍ راځي یوه کمپنۍ راځي دی 3-4 لکه ایکړه ځمکه الاټوي. په لکونو خلک حق نه لري په دې آئین کې. هغه حق نه لري چې د کور د کښت و کروندې ځمکه چې غرونه الاټ کړي خپل وطن د ځان کې یوه کمپنۍ به راځي او دی به الاټمنټ کوي. دا ویلې شي خبره ده. دا ارمان ستا نه سو پوره، دا ارمان به ستا نه شي پوره. موږ د برشور توبه، موږ د قلعه عبدالله، د قلعه سیف الله، موږ د قمردین کاریز دا الاټمنټونه هېڅکله نه منو. موږ ورته وایو که الاټمنټ خوشحال خان کاکړ راځي چې د ده حصه په مسلم باغ کې څونه جوړېږي که ده د خپل همسایه پر مځکه باندې الاټمنټ کولی موږ د دې الاټمنټ خلاف یو. د پښتانه پر نامه به څوک زما مځکه نه الاټوي، بلوچ به نه الاټوي، سندی به نه الاټوي، سرایکۍ به نه الاټوي، پنجابی به نه الاټوي. و الاټمنټ کوي د الاټمنټ خلاف نه یو. ستا ته که ته الاټمنټ کوې قانوني کوې زما مځکه ده، زما غر دی، ما د عزیز سره وشلی دی، له ورور سره مې وشلی دی، تقسیم مې کړی دی، د بل ځای سره د خیل سره د قبیلې سره مې وشلی دی. ما ته زما پر دې پشتي جدي زما خانداني زما چې د کم قبایلي نظام کې ما ته کوم ځکه را رسېدل ده ما ته پر دې الاټمنټ راکړه. که پر دې باندې رایلټي غواړې، که پر دې باندې بیا ستا کم قانوني یو څو پیسې راځي چارجز راځي موږ درته تیار یو. که د دې علاوه که به ته راځې لکونو ایکړه مځکه به الاټې پښتانه به په دا ورځ باندې ځان لکه سپېلني ورته وراچي تا ته به الاټمنټ نه در پرېږدي. عزیزانو دې الاټمنټ ته به دروږو.
خامخا به ورته دروژو، په هر حال کې به ورته دروژو. زموږ د ژوند او د مرګ خبره ده، د پښتانه د بقا مسله ده، ستا د شناخت مسله ده. ستا د لاسه ستا وطن به ستا له لاسه ځي، و پردي ته به لاټېږي، د پردي پر نامه به یې ستا د بقا مسله ده. پر دې ورځ باندې که هره سختر راتله، پښتانه به دې سختر ته په مخه باندې ورځي. او داغه سے عزیزانو، اردو زبان میں بھی کروں گا. ہمارے ساتھ یہاں پہ ہمارے بلوچ بھائی بھی بیٹھے ہوئے ہیں. ملی شہید عثمان خان کاکڑ نہ صرف ہمارے گھر کے تھے، نہ صرف پشتونخوا نیشنل عوامی پارٹی کے تھے، نہ صرف پشتون قوم کے تھے، وہ سارے محکوم قوموں کے اور اس جہان میں جہاں پہ مظلوم اقوام تھے ان کی نمائندگی کرتے تھے. وہ ہمیشہ اس بات پہ زور دیا کرتے تھے کہ یہ ملک 5 قوموں کا ایک مشترکہ ملک ہے، پشتون، بلوچ، سندھی، سرائکی اور پنجابی. یہ اپنے سرزمین پہ ہزاروں سال سے آباد ہیں. یہ سرزمین پاکستان بننے کے بعد ہمیں کسی نے خیرات میں نہیں دی ہے. بھائیو، ہم آج بھی اسی راستے پہ چل رہے ہیں. ہم آج بھی سندھی قوم کے حق ملکیت اور حق حاکمیت پہ ویسے ہی کھڑے ہیں جیسے سندھی قوم کھڑی ہے. ہم آج بھی بلوچ قوم کی حق ملکیت اور حق حاکمیت پہ ایسے ہی کھڑے ہیں جیسے بلوچ قوم کھڑی ہے. ہم آج بھی سرائکی قوم کے حق حاکمیت اور حق ملکیت پہ ایسے ہی کھڑے ہیں جیسے ایک سرائکی اپنی قوم کی حق ملکیت اور حق حاکمیت پہ کھڑا ہے. اسی طرح بھائیوں، اس صوبے میں پشتون بلوچ اپنی تاریخی سرزمین پہ آباد ہے. ملی شہید عثمان خان کاکڑ کہا کرتے تھے کہ بلوچ ہمارے بھائی ہیں، ہم ان کے سیاسی، قومی، معاشی، ثقافتی جد و جہد میں ہم بلوچ قوم کے ساتھ کھڑے ہیں. ہم بلوچ قوم کے سائل وسائل پہ کسی کا قبضہ کبھی بھی برداشت نہیں کریں گے. وہ کہا کرتے تھے کہ ہماری سیاسی ذمہ داری بنتی ہے، ہماری سیاست ہمیں یہ بتاتی ہے، سکھاتی ہے کہ اگر آپ سے بلوچ مدد نہ بھی مانگے، اگر آپ کو پتا چلے کہ بلوچ کے حق پہ ڈاکہ ڈال رہا ہے کوئی، تو آپ کے اس کے حق پہ کھڑے ہونے کا فرض نبھانا چاہیے. اس صوبے میں ہم 2 قوموں بھائی چارے کے ساتھ رہنا ہمیں چاہیے. ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے مسائل کا حل مل جل کے ڈھونڈیں. ہمیں چاہیے کہ ہم پنجاب کے مقتدر طبقوں کا مقابلہ ایک جڑ کے ہم کریں، ایک ساتھ ہو کے ایک سیاسی جد و جہد ہم کریں. ہمیں چاہیے کہ ہم آپسی جو نفرتیں ہیں، جو تقسیم ہے، اس کو ہم ختم کریں. ہم اس سازشوں کو ختم کریں جو سازش پشتون بلوچ اقوام کے درمیان اختلاف پیدا کرنا چاہتے ہیں. اگر ہم ایک دوسرے کے دست و گریبان ہوں گے تو ہمارے وسائل بھی لوٹے جائیں گے، ہمارے جوان بھی لاپتہ ہوں گے، ہمارا خون بھی بہایا جائے گا. تو اسی طرح ہم اسٹیبلشمنٹ کی بنائی ہوئی اس اسمبلی کے جو قراردادیں ہیں، جو آئین سازی، قانون سازی، جو بجٹ ہے، ہمیں ایک ساتھ ہونا چاہیے. اب یہ ایک طرح سے ایک انتشار پھیلایا جا رہا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ حالیہ بجٹ جو بنایا گیا، آپ خود دیکھ لیں، ہمارے بلوچ بھائی دیکھ لیں کہ یہ فارم 47 کی پنجاب کی اسمبلی ہم کہہ سکتے ہیں. یہ ہمارے صوبے کی اسمبلی نہیں ہے. اس پنجاب کی اسمبلی، پنجاب کے وفادار جو اس اسمبلی میں بیٹھے ہوئے ہیں، انہوں نے بجٹ بنایا جس میں پشتونوں کا حصہ 7 سے 8% ہے. 12 اضلاع کو 12 ارب روپے اور ساتھ میں آپ کے 20 جو ایم پی ایز ہیں ان کو مجموعی طور پہ 15 ارب روپے جو بنتے ہیں 27 ارب روپے. اس 300 ارب ڈیولپمنٹ بجٹ میں آپ کو صرف 250 سے 25 ارب سے لے کر 27 ارب تک آپ کو ہمیں حصہ دیا گیا. یہ لوگ استعمال کریں گے، اسے انتشار پھیلائیں گے. ہم آپ سے یہ درخواست کرتے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ اس کے خلاف آواز اٹھائیں. آپ ہمارے ساتھ جو منگلا، آپ یہاں سے جائیں گے
یہ سرغ اڑگئی کے پاس جو علاقہ ہے شابان کے پاس، وہاں پہ بلوچوں کے نام پہ ایک تنظیم کے نام پہ جو ہوا، آپ ہمارے ساتھ اس طرح کے واقعات میں آپ ہمارے ساتھ کھڑے ہو تاکہ ہم پنجاب کے مقتدر طبقوں کے جو دشمن کے جو عزائم ہیں اسے ہم ناکام بنائیں۔ آپ ہمارے ساتھ جو ارنائی اور دکھی میں جو واقعات ہو رہے ہیں تنظیم کے نام پر یا جس چیز کے نام پہ ہو رہے، آپ ہمارے ساتھ اس میں اکٹھے ہو کے ہمارے ساتھ آواز بلند کرے تاکہ یہ نہ ہو۔ اس کی صرف اور صرف آپ مخالفت ہمارے ساتھ کرے تاکہ دشمن کا جو ایجنڈا ہے وہ ناکام ہو سکے۔ اور دوسری بات یہ ہے، ہم بلوچ قوم کے ہر طرح کی جدوجہد کے ہم اس کے خلاف نہیں ہیں، ہم ان کے پرامن سیاسی، قومی، ثقافتی، معاشی جدوجہد کے حق میں، پر ہم ایک چیز واضح کرنا چاہتے ہیں کہ پشتون سرزمین پہ ہم کسی کا وہ کیا کہتے ہیں کسی کی جنگ ہم نہیں لے کے آئیں گے۔ ہم یہ نہیں چاہتے کہ پشتون جائے بلوچ بیلٹ میں اپنا کوئی ایک عزائم پورا کرے، ایک وہ کیا کہہ سکتے ہیں ایک تحریک چلائے، ہم یہ بھی نہیں چاہتے۔ ہم کہتے ہیں کہ آپ جو بھی کر رہے ہیں وہ آپ کی مرضی ہے، پر پشتون بیلٹ میں ہم کسی بھی کارروائی کی ہم مخالفت کرتے ہیں۔ پشتونخوا نیشنل عوامی پارٹی ایسے ہر قسم کی کارروائی کی شدید الفاظ میں مذمت کرتی ہے اور مخالفت کرتی ہے۔ نورونو ملت شہید عثمان خان کاکڑ دلته خبره وسوه، غفور لیوال صاحب هم ویل چې یو پر افغان او افغانستان مین یو افغان. عزیزانو د افغانستان حالات زما او ستا تر مخ دی او په وسنی حالاتو کې چې یو خواته په دې سیمه کې د جنگ صورتحال دی، په یو خواته یو بیا د امریکا او د روس او د چین د عالمي طاقتونو زور دی. نو موږ د افغانستان چې کوم واکداران نن ناست دي موږ دوی ته وایو چې پکار دا دی تاسو د خپلو افغانانو ترمنځ عامل شهید ویلې چې افغان او افغان مذاکراتو ته لاره جوړه کړي، تاسو د خپل افغانان سره یو کړئ، رایه ولئ افغانستان د ازادۍ دپاره، د افغانستان د سالمیت دپاره، د افغانستان د خودمختارۍ، د افغانستان د عظمت دپاره، د ترقۍ د خوشحالۍ دپاره، د دشمن څخه د افغانستان د ساتلو لپاره خپل افغانان رونه راوغواړئ او افغان او افغان ډایلاګ وکاسئ، د افغان او افغان ترمنځ ډایلاګ وکاستئ. موږ دا خواست ورته کوو، بیا ورته وایو چې انساني حقوق چې کومه پامالي روانه ده دا د ختمه سي. د افغانانو عامل شهید به ویل چې هر پښتون افغان دی خو هر افغان پښتون نه دی. دا ټول قامونه چې په افغانستان کې آباد افغانان دي د دې ټول قامونو یو نماینده انټیریم حکومت جوړ کا، یو لویه جرګه راوغواړه، نماینده لویه جرګه راوغواړه، د افغانستان قانون اساسی بحاله کا، قانون ورکه. بې قانونه بې آئینه ملکونه نشي چلیدلی. پاکستان هم دا دی، دلته فضل الرحمن صاحب هم د آئین بالادستي غواړي، دلته جماعت اسلامی هم دا غواړي، دلته نور مذهبي جماعتونه هم آئین دی دا د قرآن او سنت تر دغه رڼا لاندې آئین غواړي. ته راسه د قرآن او د سنت تر رڼا لاندې چې کم افغاني آئین و کم قانون اساسی و برته بحاله کا او یو الیکشن په دې ملک کې وکا، ځکه چې الیکشن د ولسونو یو حمایت یافته حکومت جوړی چې ولسونه ورسره ولاړي نو ستا دا مشکلات به ختم سي، افغانستان به یو وخت بیا په عظمت خواته لاړ سي. او دغسې عزیزانو نن د افغان کډوالو سره تاسو وینئ چې افغان کډوالو سره څه عمل روان دی. ستاسو به په یاد وي، د ډېرو مشرانو په یاد وي، دا د پنجابي غلامانو، دا د کرایې د منبر خاوندانو، دا د اسلام دشمنانو، دا د اسلام خرڅوونکي، دا ملای سوچ ملي شهید به ورته ویلې ملای حق
چې د خدای د قرآن او د رسول لاره موږ ته راشي زموږ د سر زموږ د څه ورته وي د سترګو تور دي دا ملای سوچې کوم دي دا به تاسو اورېدلي وو چې ویلې دا مهاجر دي موږ انصار یو که دوې ښځې لرئ یوه طلاقه کوي دا و خپل مهاجر ورور ته ورکوي مهاجر څوک و مهاجر هغه و چې په مکه کې د مسلمانانو سره ظلم روان و نو بیا زموږ نبی کریم دا حکم وکړي او خپله هم د هجرت وکړي مسلمانان وروڼه له ځان سره بوتلو مدینې ته لاړو هغه چې چا هجرت وکړي هغه مهاجر و او څوک چې هلته د دوی قربان نه و هغه انصار و دا خبره به دلته کېدله نن عزیزانو د هغه موږ کډوال ورور چې دوی مهاجر ورته ویلې نن یې په ډېر بې دردۍ سره په ډېر غیر اخلاقي انساني په غیر اسلامي طریقه باندې دوی پسې اخې موږ سوال کو او مولوي صاحب او د ممبر خاونده او د پارلمان شوکي او د پنجاب غلامه نن ته پر دې ولې نه غږېږې نن ستا ژبه پر دې باندې ولې نه غږېږې نن ستا فتوی پر دې باندې ولې نشته نن ته ولې دا نه وایې هغه ټیم خو د ویلې چې په افغانستان کې د کفر نظام دی دا د کفر خاوره ده نن دلته ته راوشوه چې کم داسې اسلامي کار شوی دی کم داسې د اسلام په لاره باندې موږ روان یو نن په دې خاوره باندې غیر اسلامي چلن د افغانو کډوالو سره روان دی نن ته پر وغږه بیا د سلام کاکړ دا دغه را په یاد شي ویلې د کفر په وطن کې مسلمان لالا شهید شو نو دا نن مولوي صاحب نن دلته کفر دی پر وغږه نن دلته د افغانانو سره غیر پښتونوي غیر انساني غیر اسلامي چلن روان دی پر وغږه نن ستا قتلعام روان دی پر وغږه نن د ایران او د اسرائیل جنگ دی پر وغږه نن پاکستان مجبوره که ورته ووایه د کمې ورځ لپاره ایټم بم دی د کمې ورځ لپاره میزایل دی له کمې ورځ لپاره فوج دی وایستوه ورته وایه اسرائیل دی ظلم کوي جبر کوي دا سیریا دا چې کوم عراق دا نن ایران دی دا ټول وطن دا اسرائیل برباد کوي فلسطین یې برباد کړی نن ته خبره وکړه نن ورته ووایه ریاست پاکستان ته چې نن د دې خلاف به ته خامخا درجې که هسې ماضي د فلسطین پر نامه باندې پیسې ټولې سیاست کوې ځان چمکوې چندې کوې یو کیسه در راخسې ده خلک غولوې خپل سیاست پر کوې نو عزیزانو پکار دی موږ زیاته سر خلاص کړو د ایرانیانو سره بېشکه په تاریخ کې زموږ داسې یو کیسې شته چې موږ سره ډېر زیاتوبونه یې کړي دي خو البته نن د دې سوني ریاست اسرائیل ظالم ریاست اسرائیل دا د مسلمانانو قاتل دا د انسانانو قاتل ریاست اسرائیل د ایران په جنگ کې پښتونخوا نیشنل عوامي پارټۍ او پښتون قام د ایران سره ولاړ دی او د قاتل اسرائیل او د امریکې موږ مخالف یو عزیزانو وخت خو تاسو به ناست یاست خبرې ډېرې دي عزیزانو نن په دې لوی پاچان نشته هر څه له موږ یوړو دې تحریکونه زموږ واک او اختیار له موږ یوړو دې تحریکونه موږ خرڅ کړو دې تحریکونه زموږ په ملا کې چړې وولې که هغه د پی ډي ایم اتحاد و که هغه پی ډي ایم دی او که بیا د نن اتحاد دی پکار دا دی چې موږ دې کامي چې د پاکستان پر سطح باندې د ملک پر سطح کم سیاسي پارټیانې دي دې ته مخ ور واړو
پکار دا دی پښتنو ته وایو څوک چې د وزیر اعظم د پاره په دې ملک کې پارټۍ جوړوي او دا الیکشن کوي د دې زه توقع ساتل په خپله پښه باندې تبر ویل دي دا پارټیانې دا همیشه د مسؤلیت شکار سوي دي دا پارټیانې په راروان وخت کې دا به تاسو وګوراسئ بیا به ډیل کږي بیا به یوه پارټۍ راځي بیا هغه دغه اسټبلیشمنټ په خوښه روان دي او ما تا به خړ مخې بیا خپل ولسونو ته ولاړ یو نو لہذا راسئ خپل پښتون قامي تحریک مضبوطه کو خپل اتحاد جوړ کو د ملي شهید ارمان د ملي شهید د ملي شهید د شهادت وجه د ملي شهید د سیاست نچوړ شو پښتون نیشنل ایجنډا راسئ د پښتون نیشنل ایجنډې دپاره راسئ اتحاد جوړ کو رضا الله خبره وکړه زموږ خواهش دا دی موږ دا اوله ورځې دا خواهش ظاهره کړی دی دا له تا سره قول کو چې موږ د مشرۍ خواهش نه لرو نه کوو البته که